شروع کوم په نامه د خدای چې بخښونکی مهربانه دی. خوږو درنو پښتنو مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. پروګرام د شوق اواز کلام. د وفا مینې سپکاوی مکوه، د وفا مینې سپکاوی مکوه، خبره یو کوه زیاتې مکوه. ډیګري به واخلې خو خیا به کوي، ډیګري به واخلې خو خیا به کوي. ته خپل تهذیب کوه پردې مکوه. لنډو او تنګو نه بربنډه ښې، لنډو او تنګو نه بربنډه ښې. د بې حیا خلکو جامې مکوه. لکه د خور غوندې ورګوره ورته، لکه د خور غوندې ورګوره ورته. شک او شوبه په پښتنې مکوه. مال ټنګوه ښه په رڼا یې واخله، مال ټنګوه ښه په رڼا یې واخله. د شګو ښکار پکې د شپې مکوه. دین او دنیا چې پکې دواړه نه وي، دین او دنیا چې پکې دواړه نه وي، باغي انسان سره رشتې مکوه. ما ته معلوم دی د دې خورې تاریخ، ما ته معلوم دی د دې خورې تاریخ. ما ته قصې د زمانې مکوه. نغده خبره د راپاسه شوکه، نغده خبره د راپاسه شوکه. ما ته وعدو باندې وعدې مکوه. دا بل یو کلام دی. څوک د زخمته رک ګونګې پاتې شي، څوک لیونی بیاباني پاتې شي. چې په وطن کې مازیګر نه راځي، لکه پردی بې یارانې پاتې شي. چې بې مقصده په دنیا کې اوسي، لکه د غیر بې نظریې پاتې شي. مسافر چاته ځان سنبال کړي پکې، چې بې اختره او پردی پاتې شي. ویړیا شراب باندې راضي به نه شي، څوک چې توبه کړي میخانې پاتې شي. د مینې غل یوازې نه شي کېدی، مین یوازې که د شپې پاتې شي. د وصالو کې به ماړه پې نه شي، نه به دنیا کې څوک ژوندی پاتې شي. شوقه د ښکلي جانان مینه ستایه، چې د وفا مینې قصې پاتې شي. دا یو کلام دی، خدای دې وکړي چې د مینوالو خوښ شي. سر ته د ښکلو رسېدل ګران دي، د اسمان ستورو ته ختل ګران دي. نه را یادېږي خیرېدلی نه شي، د زړه داغونه خیرېدل ګران دي. ظلم ستم د ظالمانو کار دی، ملخم په زړونو لګېدل ګران دي. ګران شي آسان شي، ګران شي آسان شي په ګران شي آسان په صداقت باندې. بغیر مرګي خم لیدل ګران دي، په پښتنو باندې پختې ماتېږي. داسې لوزونه ماتېدل ګران دي. شوکه رسوا بشي قلار شورنه، شوکه رسوا بشي قلار شورنه. شوکه د ښکلو رانیول ګران دي. کلام. دغه ازغي ازغي چمن به څه کړم، چې نه شهید غازي کفن به څه کړم. چې نه پې مرګ او نه پې توره کېږي، دغه ایټمي طاقت وطن به څه کړم. د چا اوربل کمڅو کې ځای به نه شي، دغه سپرلی او ګل بدن به څه کړم. پیرزویه ظلم غربتونه په ما، جوش او جذبه مینه جوبن به څه کړم. یو خوا جانان بل خوا میزان سوځېږي، جون سویلوې لغړن به څه کړم. شوکه چې زه ورته پیغور نه شومه، تڼۍ تڼۍ ګریوان لون به څه کړم. کلام. لکه موسم چې په باران بدلیږي، په مظلومانو ظالمان بدلیږي. یو مردلي او بل شمر شو پکې، بس په ډالرو یې ایمان بدلیږي. یو خوا رقیب بل خوا بیلتون راپسې، تور پیغورونه د جانان بدلیږي. د شین اسمان نه تندرونه راځي، نه پوهیم څرنګه اسمان بدلیږي. د پښتونخوا وادي لوزونه پاخه، اسپندیار په باچا خان بدلیږي. څه به بنګړي څه به ګجرې واچوي، چې اخترونه په قتلان بدلیږي. شوکه د یو اړخه نه جوړیږي، شوکه ارمان به په ارمان بدلیږي. راته په خوره کې خورونه سره شو، د ارمان للمې او دشتونه سره شو.
د اوربل ګل ته څه حاجت نشته، سر چې په وینو اوربلونه سره شو. کور او سپرلی په یو وطن کې اوسي، یو د لمبې بل ځای باغونه سره شو. یو غریبي پردی خبرې ورمه، یو غریبي پردی خبرې وړمه، بل ستغې سپورې پیغورونه سره شو. په زړه مې اور د وسوسو بلیږي، اوښکې او وینې ګریوانونه سره شو. لکه ښامار یې سترګې سرې نیولې، سترګې یې سي دي نظرونه سره شو. اوس به د کومې غاړې امن راځي چې ګیر چاپېر راته غرونه سره شو. نه چا نکریزې نه ګجرې جوړې کړې، سره یې په وینو سره لاسونه سره شو. د یارنې تړون سمون نه پرېږدي، د پاکې مینې کتابونه سره شو. جشن په ټوله پښتونخوا شروع دی، کلي بانډې او بازارونه سره شو. په کور کې اور په اړوس کې اور بلیږي، راته په خوا کې خیوادونه سره شو. پکې کمڅې او سټوکي غوڅېږي، په سپین جبین یې شنه خالونه سره شو. شوکه زخمي زخمي غزل دې کړمه چې په غزل کې د شعرونه سره شو. په ما به سوال زه به جواب ورکوم، زه به د ژوند پوره حساب ورکوم. د پاکې مینې ګناهګار بېشکه، زه به انصاف ته یو نصاب ورکوم. زه خو بې موره او بې پلاره نه یم، زه یو مثال موسی قصاب ورکوم. مرګ او جانان به دواړه یو ځای راځي، زه به د ژوند نغمه رباب ورکوم. زه به د ښکلي د خندا بدل کې د ارمان سلي به کتاب ورکوم. د زړه یادونه او رنګینۍ تراشم، د یار تصویر لکه ګلاب ورکوم. چې بې پردي شي خوند یې څه پاتې شي، چې بې پردي شي خوند یې څه پاتې شي. د خویا خوند به پټ حجاب ورکوم. چې نالیدلې شوق په خوب کې لیده، چې نالیدلې شوق په خوب کې لیده، ورله تعبیر به د دې خواب ورکوم. کلام چې څوک بې مینې دی ناکام دی پکې، د رنګینو جهان انعام دی پکې. چې د زړګي د خوب ټکور دی پکې، په داودي اواز کلام دی پکې. بیا د وفا مینې کمې نه راځي، یو ناویتوب وصال مدام دی پکې. نه جدا نه مرور نه به جرګې کوي څوک، د مینې یار خو ستا په نام دی پکې. چې د وفا مینې قانون لاګو کړي، هغه په دې دنیا بدنام دی پکې. خدایه زما جانان بدرنګ دی نشي، زما د مینې پښتون قام دی پکې. څوک په صفت د جانان نه مړېږي، شوق د مینې احترام دی پکې.